ډیرو محترم مسلمانان، نن یو بهترینه وظیفه جنتي وظیفه در کومه ها. د دې وظیفې دوه طریقه کار دي، دوو غټو مقاصدو دپاره کیدی شي ها. او دا روژه بهترینه میاشت د روژې دویمه عشره شروع شوه. لومبۍ خو رانه لاړه، که څه هم پکې کړي دي خو بس د ځان دپاره ګټه ده، او که څه هم پکې نه دي کړي نو بس د ځان دپاره نقصان دی. نو دا کمې باقي ورځې چې دي دا ځان دپاره غنیمت وګڼو، ځان دپاره فرصت وګڼو، ځان دپاره یې لوی سرمایه وګڼو او ویې ګرځو چې الله تعالی په دې اخري یعنې دوو عشرو کې الله تعالی زما او ستاسو حاجتونه پوره کړي. الله تعالی روزانه د انسان حاجات پوره کوي. یو حاجت ورځ او شپه کې د الله تعالی د انسان پوره کوي. نو راځئ نن دا وظیفه راته جنتي ښیمه انشاءالله. او دې ته د جنتي ویلو دا رسول الله مبارک فرمایي، مفهوم د حدیث داسې دی چې دا وظیفه دا د جنت د خزانو نه الله تعالی رسول الله مبارک ته ورکړې ده. او په دې باندې الحمدلله ما خو پې تجربه نه ده کړې، خو ما په یقین سره کړې وه. الله تعالی ډېره زیاته فایده انسان ته په دې وظیفه باندې ورکوي. او دا وظیفه الحمدلله زما په خپله هم په زندګۍ کې شامله ده، یعنې زه هم روزمره الحمدلله کوم، کله کله پاتې هم شي، خو په هر حال دا یو خو 100 فیرې ویل دي، 100 مرتبه د یو حاجت دپاره. او 100 فیره چې چا هم د حاجت دپاره رانیولي یو حاجت دپاره، نو هغه الله تعالی ضرور پوره کړی دی. زما پې الحمدلله په دې باندې الله تعالی حاجت پوره کړی دی. دویم چې دی محترمو، نو 500 پیرې به یې وایي، او 500 پیرې چې چا هم ووي که نه د خپلو حاجاتو دپاره، نو د هغه به الله تعالی ټول حاجات پوره کړي. نو راځئ دواړه طریقې راته ښیمه، کم کم حاجتونو دپاره ویلی کېږي دا راسره واورئ انشاءالله. الله تعالی به ستاسو حاجات پوره کړي. الله مو خوشحاله او باد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېر معزز و محترم و قابل قدر مسلمانان، رونو خویندو، هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې د الله تعالی د مسافرو حامی و ناصر شي. الله تعالی د تمامې نړۍ مسلمانانو حامی و ناصر مددګار شي. الله تعالی د افغانستان او د پاکستان او ټولو مسلمانانو له ډېر زیات اتفاق او اتحاد نصیب کړي. محترمو، نن زموږ د لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم وظیفه ده. او دا وظیفه په دوو طریقو سره کیږي. لومبنۍ طریقه چې دا محترمو هغه به 100 کرته روزانه وایي. دویمه طریقه چې دا هغه به 500 پیرې روزانه تاسو دا وایي. نو کوم چې 100 وارې روزانه ویل دي، نو دا د ډېرو حلالو روپو دپاره دي ها، ډېرو حلالو روپو دپاره. چې کله تا سره روپۍ وي نو هر څوک به راته متوجه وي، نکاحګانې به هم ستا دپاره ډېرې وي، او ډېر هر څه به تا ته انشاءالله د الله تعالی د سیډه مهیا وي. بعضې اوقاتو کې د انسان یعنې مخه بنده وي نو نکاح نه کېږي. بهرحال خو چې چا سره پیسې میسې ډېرې که نه، دنیا ورسره ډېرې، نو هر انسان هغه ته فسخېږي. نو ډېر مال ښه دی، د الله په دین باندې هم لګي، د خپلو ضرورياتو دپاره هم لګي. نو روزانه چې هر ټایم تاسو وایئ 100 کرته دا پابندۍ سره لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم روزانه 100 کرته دا خامخا وایئ، خامخا یې وایئ انشاءالله. نو تاسو به وینئ چې ستاسو تمام ضروريات او ډېرې حلالې روپۍ به الله تعالی تاسو له درکوي. او که تاسو ماته وایئ نو الحمدلله زه یې کوم ها. دویمه د دې وظیفې طریقه چې کومه ده هغه 500 مرتبه دي. مفتی اعظم مفتی فرید رحمت الله علیه دا یو غټ بهترین زمونږ عالم تیر شوی دی، هغه هم دا لیکلي دي. او هغه څه کې دا د جنتي وظیفه ده، رسول الله مبارک فرمایلی دي ها چې دا جنتي وظیفه ده. لا حول ولا قوة الا بالله، څه طاقت او قدرت نشته مګر د الله تعالی ها، هغه الله چې ډېر عظیم دی ها. نو د هغې رب وظیفه ده. نو دا تاسو 500 کرته کوئ. که ستاسو کم حاجت نه پوره کېږي د هغې دپاره یې شروع کړئ. کم حاجت دی نه پوره کېږي د هغې دپاره یې شروع کړئ. کم مقصد دی نه حاصلېږي هغه مقصد دپاره یې شروع کړئ. کومه ځای کې راته کامیابي نه میلاویږي د هغې کامیابو دپاره دا وظیفه شروع کړئ انشاءالله. خو خبره پکې دا وي چې دا به روزانه 500 کرته کې 500 وارې لا حول ولا قوة الا بالله. که علي العظیم سره وی وکړو نو لا حول ولا قوة الا بالله، الا بالله پورې به دا وی ها 500 پیرې. خو دې نه مخکې 11 پیرې درود ابراهیمي وي، او وروسته به ترې 11 پیرې درود ابراهیمي وي. دا وظیفه په اودس کې
دا سل پیرې چې مخکې ده که هغه بغیر اودسه کې او که هر ټایم کې هغه کولی شي 100 مرتبه، خو دا 500 مرتبه چې ده د اودس کې دې کې به چا سره خبرې هم نه کې. ها لا حول ولا قوة الا بالله. روزانه 500 پیرې مخکې وروسته 11 کراته درود ابراهیمي خبرې پکې چا سره هیڅ قسمه نه کې او په اوداسه کې به کې او پابندۍ سره به کې 140 ورځو پورې به انشاءالله کې. ها نو وخت هم پې لږ لګي او انشاءالله چې دا 140 ورځې تیریږي انشاءالله چې الله تعالی به ټول حاجت زما او ستاسو پوره کړي. ها الله تعالی دې زما او ستاسو ډېرې خوشحالۍ نصیب کړي دنیا او د آخرت. دویمه عشره شروع ده انشاءالله او دا د مغفرت عشره ده. ها الله تعالی زما او ستاسو په دې کې کامل مغفرت نصیب کړي. څوک موږ سره مینه لري الله تعالی د هغوی سره مینه ولري او که څوک زموږ خبرې په چا بوج راځي نو الله تعالی د هغوی ته هم جزای خیر ورکړي. موږ ته هم ډېرې دعاګانې کوي، موږ تاسو ته ډېرې دعاګانې کوو. جزاک الله خیر احسن الجزاء فی الدنیا والآخرة. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. فی امان الله. د الله جل شانه هغه لوی الله چې اوس هم موجود دی، بیا به هم موجود وي، بیا به هم موجود وي. کل من علیها فان. هر څه به فنا شي لیکن